After the doctor had gone, the doctor the tlu narusta, Sue went into the workroom. Sue aga the kar kamre te lara to cry چې وژاړي. د ډاکټر خبرو دا هم لګه ګډه وډه کړه چې دا وژاړي. Then she walked into the Johnson's room. بیا د جانسي کمرې ته لاړه. She carried some of her painting materials. او خپل د painting material وسره و. And she was singing او داس دې سندره ویل چې سندره غونډه کې وی او دغه کمرې ته ننوته. جانسي لیدیر جانسي هلته پرته وه. Very thin and very quiet. ډېره کمزوري او ډېره خاموشه. Her face was turned toward the window. او مخې window طرف ته و. Sue stopped singing. Sue هغه سندره بس کړه. Thinking دا سوچی کو that Jansi was asleep چې دا جانسي اوده ده. Sue began to work. دې کار شروع کو یعنی په دغه خپل پینټینګ باندې کار شروع کو. As she worked څنګه چې دې د کار کو she heard دې واورېد a low sound یو ورکوټه आवाज again and again بیا بیا. She went quickly. دا زر ورغله to the bedside د کټ خواته د جانسي پکې پرته د کټ خواته وراله. Jansi's eyes were open wide. د جانسي سترګې کولاوې. She was looking out the window. د کړکۍ نه بهر کتل and counting او شمارې کو. counting back الټه شمارې کو یعنی د پاسې نه په کته روانه وه او شمارې څنګه کو. 12 he said هغې ووې 12 and a little later لږ ساعت بعد یې وې 11 او بیا یې وې 10 او بیا یې وې 9 او بیا یې وې 8 او 7. دا ټولې خبرې تقریبا almost together په یو ځای وکړي یعنې داسې 12 11 10 9 8 7. Sue looked out the window. د Sue د کړکۍ نه بهر وکتل. What was there to count? هلته څه یعنې چې دا څه شماري. There was only the side wall. صرف هغه سایډ واله دیوالو of the next house د بل کور. A short distance away لږ غونډه کې اخوا. The wall had no window. په هغه دیوال کې کړکۍ هم نه وه. An old tree یوه بوډۍ یعنې یو زړه ونه grew against the wall راختلې وه د دیوال سره مخامخ. The cold breath of winter د دې ژمي هغه یخې سیلۍ had already touched it. دا ټچ کړې وه یعنې دې باندې اثر کړی و. Almost all its leaves had fallen. تقریبا ټولې پاڼې پرېوتې وې from its dark branches د دې دغه تورو ښاخونو نه. What is it dear? څه دي ډیر؟ د سیو تې تپوس وکړو نو دا بیا هم لګیا ده دې ته تپوس وکړو چې څه دي نه بیا وایي 6 said Jansi چې in a voice still lower په یو کمزوري چې اوس هم هغه اواز یې کمزوری او په هغې کې ووایي 6. They are falling fast now. اوس دا په تیزۍ ارتاویږي. 3 days ago 3 ورځې مخکې there were almost 100. 3 ورځې مخکې تقریبا وې دا 100 وې. It hurt my head. دا زما سر خوږی to count them. یعنې زما شمارولی نشي سر یې راله خوږو چې دا زه شمار کم. But now it is easy. لیکن اوس یې شمار آسان دی. There goes another one. بله تیارتاوه شوه. There are only 5 now. اوس صرف 5 پاتې شوې. 5 what? او دا سو ته بیا وایي کنه څه 5 پاتې شوې ډیر. tell your سو خپل سو ته دا خبره وکړه. leaves نه هغه ته وایي leaves on the tree. په ونو پاڼې په دې ونو باندې پاڼې په دې ونه کې پاڼې. when the last one falls کله چې د اخرنۍ پاڼه ارتاوه شي I must go too. نو زه به هم ځم یعنې زه به هم کېږم. I have known that for 3 days. ما ته د 3 ورځو نه دا پته لګېدله. Didn't the doctor tell you? ډاکټر تا ته داسې نه دي ویلي. Oh, I never heard of such thing. ما خو داسې څه خبره نه ده اورېدلې. said Sue. It doesn't have any sense in it. په دې د دې څه مطلب دی یعنې دا خو هسې په زول خبره ده. What does an old tree have to do with you? د یوې زړې ونې ستا سره څه کار دی. are with your getting well. یا ستا د ښه کېدو سره. and you used to love that tree too so much. او د دې ونې سره خو ستا ډېره مینه وه
Don't be a little fool. بیوقوفه مه جوړېږه. The doctor told me. ډاکټر ما ته دا خبره کړله your chance for getting well چې ستا د ښه کېدو چانس یعنی ته getting well ته به ښه کېږې چانس زیات دی. He told me this morning هغه دا سهار ما ته ویلي. He said you had very good chances. هغه ما ته دا خبره کړله چې ستا ډېر چانس دی. Try to eat a little now. اوس کوشش وکړه چې څه لږ څه وخوري. And then I will go back to work او بیا به زه ځم یعنی واپس ځم چې کار کومه. And then I can sell my picture او بیا به زه د خپل تصویر خرڅ کړم. And then I can buy something more for you او بیا به ستا دپاره نور څه راوړم. To eat د خوراک to make you strong چې تا مضبوطه کړم یعنی خوراک وخورې نو ته به طاقت به دکې راشي. You don't have to buy anything for me. تا ته نشته حاجت یعنی چې زما دپاره سوالي جانسي ووی. She still looked out of the window. یعنی وسه پورې د وینډو نه بهر کتل. There goes another. وس هغه کړکۍ نه بهر دا ګوري نو بله لاړه یعنی بله پاڼه ورته وشوه. No I don't want anything to eat. زه هیڅ خوړل نه غواړم. Now there are 4. وس صرف څلور پاتې شوې. I want to see the last one fall. زه غواړم چې اخرنۍ پاڼه پارتاوېدو ووینم before night د شپې نه مخکې. then I will go to بیا به زمزم یعنی زه به بیا مړه شم. Johnsy dear said Sue. Johnsy dear دې سو ورته ووی will you promise me ته ما سره دا وعده کې to close your eyes چې دا خپلې سترګې بند کې and keep them closed او بند یې وساتې یو ساعت. will you promise not to look out the window ته ما سره دا وعده کوي چې د کړکۍ نه بهر نه ګورې until I finish working چې زه دا کار ختم کم. I must have this picture ready tomorrow. زه دا یعنې دا چې کوم پینټینګ جوړوي تصویر جوړوي زه دا سبا ته جوړول غواړم. I need the light. زما ته د رڼا ضرورت دی. I can't cover the window. زه دا کړکۍ بندولی نه شم. دا اوس پینټینګ جوړوي نو مطلب دا چې کړکۍ که زه تا پسې بندوم نو ما ته به بیا رڼا نه راځي. Couldn't you work in the other room? په بله کمره کې کار نشي کولی said Johnsy. جانسي خپلې ملګرې ته وایي سیو ته چې ته په دې بله کمره کې کار کوه. coldly معنا داسې په سرد مهرۍ سره یې ورته ووایي. I would rather be here by you. زه یعنې زه په ځای د دې اخوا تلو په ځای زه دلته کې خوښوم چې ستا سره یم said سیو. And I don't want you to look at those leaves. او زه نه غواړم چې ته دې پاڼو ته وګورې. Tell me as soon as you have finished. دا جانسي ورته اوس وایي که نه چې ته چې کار دې ختم کړو نو ما ته بیا ووایه said جانسي. She closed her eyes. دې خپلې سترګې بندې کړې and lay white and still. او white and still سملاسته. white خو مطلب کله چې سړی بیمارۍ نه کمزوری شي نو دا رنګ یې داسې سپین زیړ غوندې کې شي او خاموشه. Because I want to see the last leaf fall. ځکه وایي ما ته به بیا ووایي چې تا کار ختم کړو. ځکه وایي زه غواړم چې اخرنۍ پاڼه په لوېدو ووینم. I have done enough waiting. ما ډېر انتظار کړلی وته. I have done enough thinking. ما پې ډېر سوچ کړلی. I want to go sailing down. زم دغسې یعنې په کته څنګه چې دا پاڼه سیل ډاون کېږي کته ارتاویږي زم داسې سیل ډاون غواړم like one of those leaves د دغه پاڼو په شان. Try to sleep said Sue. دا سو د خپلې ملګري جانسي ته وایي کوشش وکړه چې ته وده شي. I must call Behrman to come up here. او زه اواز کوم بیرمن ته د دوی په دې ګاونډ کې بل یو سړی دی پینټر دی وایي هغه ته اواز کوم چې دلته راشي. I want to paint a man in this picture. زه غواړم چې یو سړی په دې پکچر کې یو سړی پینټ کم یعنی دا کم پینټینګ چې زه جوړوم چې په دې کې د یو سړي تصویر هم راشي. نو د دې دپاره د بیرمن ته اواز کوي چې دی مخامخ کینی او دا کم تصویر جوړوي نو چې په دې کې دا د دې بیرمن دا پټو راشي. I will make him look. نو زه به کوشش کوم چې دی داسې ښکاري لکه بیرمن. I wouldn't be gone a minute. I wouldn't be gone a minute. معنا زه به یو منټ هم نه لم یعنې سمدستي په یو منټ کې ځم او راځم. Don't try to move till I come back. او کوشش وکوه یعنې چې ته ونه ړقېږي زما د راتلو پورې چې زه واپس راشم هغې پورې ړقېږم.
Old Behrman was a painter. The Behrman څوک دی نه وای دا یو پینټر و who lived on the first floor چې په اولني فلور باندې اوسېده د دوی د دې هاوس یعنې لاندې چت کې دی اوسېږي. He was past 60 او د 60 سال نه عمر بره و. past 60 معنی د شپېتو نه بره. He had no success as a painter. یعنی د پتور د پینټر څخه کامیابی نه وه حاصله کړې. For 40 years he had painted. 40 کاله د پینټینګ کړی without ever painting a good picture. خو بغیر د یو ښه پکچر نه یعنی چې ته یو ښه تصویر د جوړ کړی نه و په دې خپل پینټینګ. He had always talked of painting. د به همیشه خبره کوله د یو پینټینګ a great picture چې یو غټ عظیم پکچر دی جوړ کی ماسټر پیس چې یو ماسټر پیس یو شاهکاری. but he had never yet started it. لیکن دا ماسټر پیس ته چې لا وایي تر اوسه نه شروع کړی. 40 سال د ده وتي او دی په دې خپل مقصد کې کامیاب شوی نه. He got a little money. د څه لږې غونده کې رقم حاصل کړی by letting others چې نور به پرېښودل paint pictures of him چې د ده تصویر جوړ کړي یعنې خپل تصویرونه به په خلکو جوړول په نورو پینټرانو باندې هغه به یې خرڅول. He still talked of his great masterpiece. او تر اوسه پورې به ده د خپل ماسټر پیس چې یاره زه به یو شاهکار پینټینګ جوړوم د دې خبره به یې کوله. And he believed او ده ته دا یقین و that it was his special duty چې دا د خاص فرض دی to do everything possible چې هر ممکن عمل وکړي to help Sue and Johnsy چې د سو او د جانسي مدد وکړي. Sue found him in his dark room. دا سو اوس خپله ملګرې پرېښوده او دا بره لاړه کته لاړه په دې د پسې نو دی بیا موندو په هغه خپله تیاره کمره کې. She told him about Johnsy. دی ورته د جانسي خبره وکړه and the leaves او د پاڼو on the vine په هغه خاخ باندې په هغه پیړ باندې. She said that she was afraid. او دی بیرمن ته دا خبره هم وکړه چې هغې سره یره ده that Johnsy چې زما سره یره ده that Johnsy would indeed sail down چې جانسي به هم یقینا چې سیل ډاون شي یعنې مړه به شي ډاون لایک د لیف دغسې بارتا وشي لکه دغه پاڼه. her hold on the world was growing weaker. او د دې هغه ګرفت په دنیا باندې هغه کمزوری کېږي یعنې د دنیا هغه امید یې ورو کمزوری کېږي ځان نه یې تمه نشته. old Behrman shouted his anger over such an idea. نو اولډ بیرمن یعنې په غوسه کې یو غوسې اظهار یې وکړو په یو داسې خیال باندې چې دې ته څه دا هم څه خبره ده چې بس پاڼه لویږي چې خلک به مړه کېږي. what he cried. هغه څه ووایي are there such fools. اوس هم داسې بېوقوفه شته په دنیا کې. do people die because leaves drop off. د دې وجې نه خلک مړه کېږي چې پاڼې ارتاویږي د یوې ونې نه. I have not heard of such thing. ما داسې خبرې نه دي اورېدلي. no I will not come up. زه به نه درځم and sit او نه به کښېنم while you make a picture of me چې ته زما تصویر جوړی. why do you allow her. تا هغې ته ولې داسې اجازت ورکړو to think such a thing چې داسې خبرې سوچ شروع کړي. that poor little Johnsy. هغه ورکوټې هغه عاجزه little Johnsy. she is very sick and weak. نو دا سو ته اوس وایي چې هغه ډېره کمزورې ده او sick ده بیماره ده. and said Sue, the sickness has put these strange ideas into her mind. او دا ناشنا خیالات چې دي دا د بیمارۍ د دې په ذهن کې اچولي مسټر بیرمن. if you wouldn't come که ته نه راځې you wouldn't نو ته مه راځه. but I don't think لیکن زه به بیا زه دا سوچ نه کوم you are very nice چې ته نایس یې. منه دا به بیا ښه خبره نه وي ته به بیا بد ښکاره کېږي موږ به درته ښه نه ګڼو که نه چې ته نایس نه یي. this is like a woman. یعنی دی اوس جواب وله ورکوي نو وایي دا دې چې ورته دا خبره وکړه چې ته نایس نه وایي this is like a woman. دا هم د ښځو خبرې دا هم د یوې زنانه په شان ده. shouted بیرمن چغه کړه who said I will not come. چا ویلي چې زه به نه راځم. go come with you. زه ستا سره راځم. for half an hour
I have been trying. زه خو داسې د یوې نیمې غنټې نه تا ته لګیا یم وایي کوشش کوم to say that I will come. زه راته دا ویم چې راځم به God دا اوس هغه وایي خدایه موږ وایو this masterpiece دا masterpiece this is not any place دا یو ځای نه دی for someone so good چې یو داسې ځای که نه فار سمون د یو کس دپاره چې هغه دومره بهتریني لکه جانسي چې هغه مړه شي د بیمارۍ نه یعنې دا ښه خبره نه ده خدای ته اوس فریاد کوي که نه ګاډ this is not ای خدایه وایي دا یو ځای نه دی د یو داسې کس ښه کس دپاره لکه جانسي چې مړه شي د بیمارۍ نه سمډی یو ورځ I shall paint my masterpiece زه به خپل هغه masterpiece paint کما and we shall all go away from here او موږ به ټول د دې ځای نه ځو God yes الله پاکه داسې به کوو جانسي was sleeping when they went up کله چې دوی وروختل نه جانسي ودو سو covered the window سو دا کړکۍ بنده کړه and took Berman into the other room او Berman یې بل کمرې ته بوت there they looked out the window دوی دغه وینډو نه بهر وکتل fearfully په یره باندې at the tree هغه ونې ته then they looked at each other بیا دوی یو بل ته وکتل for a moment یو ساعت without speaking بغیر د خبرونه a cold rain was falling یخ باران ورېدو with a little snow in it او لږې لږې واورې پکې وې باران چې یخ ډېر زیات وي بیا هغه ګډوډ ورېږي که نه Berman sat down, Berman کېناسته and Sue began to paint او Sue painting شروع کو she worked through most of the night دې زیات کارو خو یعنې ډېر وخته پورې په دې شپه کې کار وکړو in the morning په سهار کې after an hour sleep یو ګنټه د وده کېدو نه وروسته she went to Johnson's bedside دا د جانسي د بیډ خواته وراله Johnsy with wide open eyes was looking toward the window نو هغې په کولاو سترګو باندې د جانسي کړکۍ طرف ته کتل او څه یې وی I want to see she told Sue Sue ته یې ووې زه غواړم چې ووینم Sue took the cover from the window Sue هغه کور لرې کو د وینډو نه یعنې وینډو یې ورته کولاو کړه پرده یې لرې کړه but after the beating rain لیکن د هغه سخت باران نه بعد and the wild wind او دغه بې حده سیلۍ نه بعد that had not stopped through the whole night چې ټوله شپه ودرېدلې نه وه there still was one leaf یوه پاڼه بیا هم وه to be seen چې لیدې کېدی شوه against the wall د دیوال خلاف یعنې په هغه دیوال هغه پاڼه ښکارېده it was the last دا اخري پاڼه وه on the tree په دې ونه باندې it was still dark green دا وسه پورې تکه شنه وه near the branch د هغه ښاخ په خوا کې but at the edges لیکن د دې غاړو نه دا پاڼه څه وه it was turning yellow دا داسې زیړه شوې شانته کې وه with age د هغه وخت د وجې نه یعنې چې پاڼې اخرنی ټیم شي نه ورو پاڼه هم په زیړېدو شي there it was hanging from the branch هغلته کې دا ځوړنده وه د هغه ښاخ نه nearly 20 feet above the ground تقریبا 20 فوټه د ځمکې نه له پاسه it is the last one دا اخیری پاڼو دا she said جانسي وی I thought زما خیالو it would surely fall چې دا به یقینا پریوزي during the night په شپه کې I heard the wind ما اورېدله دغه هوا یعنې د هوا دا چغارې مې اورېدو it will fall today دا به نن ارتاوه شي and I shall die at the same time او هم دغه وخت باندې به زه مړه شم dear Johnsy said Sue ورته اوس هغې له تسلي ورکوي نو وایي خوږې جانسي think of me زما سوچ وکړه if you wouldn't think of yourself که خپل سوچ نه کوې what would I do زه به څه کوم یعنې چې ته مړه شي نو زه به یوازې پاتې شم زه به څه کوم but Johnsy did not answer جانسي وله جواب ورنکړو the most lonely thing د ټولو نه هغه تنها چیز په دنیا کې سره is a soul هغه یو روح دی when it is preparing to go کله چې دا تیاری کوي چې روان شي on its far journey په هغه لوی لرې سفر باندې معنی د مرګ تیاری روح چې د بدن نه جدا شي وای دغه د ټولو نه ګران کار دی د ټایز هغه بندونه that held her چې دای نیولې وه to friendship د دوستانې سره یعنې د سیو چې د دې خلقو سره یا د دنیا سره کم لګاوي یا د هر انسان لګاوي یا خو د روح په وجه چې دا روح تی لرې شي یو خلق هم ختم شي هغه ټایز ختم شي
and to earth او د ځمکې سره ور breaking دا ماتېدل یعنی د دې د ټایز رو ماتېدل one by one یو یو. The day slowly passed د ورځ په دمه تیره شوه as it grew dark کله چې ماښام شو they could still see the leaf نو دوی بیا هم لیدی شوه چې پاڼه hanging ځوړنده ده from its branch د هغه ښاخ نه against the wall د دیوال سره. And then او بیا as the night came څنګه چې شپه راله the north wind began نو د نارت هغه سیلی شروع شوه again دوباره to blow په اولتو باندې یعنی دوباره اولاته شروع شو. the rain still beat او هغه باران بیا هم وهل د دوی هغه وینډو سره دا شبه لګېده. when it was light enough کله چې پوره رڼا شوه the next morning بل ساعت جونسی again commanded جانسی بیا حکم وکړو that she be allowed to see چې یعنی ما پرېږده چې زه ووینم یعنی دا کړکۍ کولاو کا. the leaf was still there پاڼه بیا هم وه. جانسی lay for a long time جانسی د یو اوږد وخت لپاره کتل at it دیتا and then she called to Sue او بیا یې سو ته آواز وکړو who was cooking something چې هغې څه پخول for her د دې دپاره to eat چې وی خوري. I have been a bad girl Sue هغې ته یې څه آواز یې وکړو چې زه یو خرابه جنۍ یم ښه said جانسی ووی something has made that last leaf stay there یو څیز دغه پاڼه جوړه کړله چې یعنې په دغه ځای باندې دي یعنې دوه سخته سیلې وچلېده خو پاڼه نه درته وشي something has made that last leaf stay شي دغه پاڼه کلکه کړې ده dear هلته to show me چې ما ته دا خبره وښیي how bad I was چې زه څومره خراب یم. it is wrong دا غلطه خبره ده to want to die چې مرګ سړی وغواړي. I will try to eat now زه به اوس کوشش کوم چې وخورم but first bring me a looking glass لیکن اول مال looking glass راوړه یعنی عین راوړه چې ځان پکې ووینم so that I can see myself چې خپل ځان پکې ووینم and then I will set up او بیا به زه کښېنم and watch you cook او تا به سیکوم چې ته پخلی کې یعنې ستا د پخلي تماشې به کومه. an hour later she said یو ګنټه بعد دی ووی سو someday I hope یو ورځ زه غواړم to paint the Bay of Naples چې د Bay of Naples painting جوړ کړم. مخکې هم دا خبره کړ شوې وه که نه. the doctor came in the afternoon په afternoon ټایم کې ډاکټر راغی. Sue followed him into the hall نو سو د هال ته راوستو outside جانسیز روم چې هغه د جانسی د کمرې نه بهر و to talk to him چې هغه سره خبرې وکړي. the chances are good وس یعنی چانس ښه شوی دی مطلب دا جانسی چې دی دا په ښه کېدو شوی باندې ده. said the ډاکټر ووی he took Sue's thin shaking hand د اونیو هغه د سو هغه نرۍ هغه رقیدونکی لاس رپیدونکی لاس in his په خپل لاس کې او څه یې ورته وی give her good care د دې ښه خیال ساته and she will get well او دا به ښه شي. and now I must see another sick person او زه اوس د یو بل بیمار کس تماشه کوم in this house چې په دې کور کې دی. his name is Behrman دا هغه نوم بیرمن دی یو پینټر دی. I believe زما یقین دی نیمونیا 2 چې هغه ته هم نیمونیا شوې ده. Mike is an old weak man دا بل سړی دی نو مایک چې دی دا یو بوډا ویک سړی دی and he is very ill او ډېر بیمار دی. there is no hope for him او د هغه امید نشته یعنې بچ کېږي نه. but we take him to the hospital لیکن موږ یې نن هسپتال ته بوځو. we will make it easy for him as we can موږ به ورته هغه اساني ورکوو چې څومره موږ کولی شو مطلب نور خو د خدای کار دی خو موږ به ورته ډېر مدد کوو. the next day the doctor said to Sue بله ورځ دی ډاکټر سو ته ووی she is safe دا محفوظه ده یعنې دا برابر ده اوس خطرې نه بار ده. you have done it تا ښه کار کړلی food and care now اوس خوراک ورکوه او خیال یې ساته that is all بس دغه پوره ده. and that afternoon Sue came او په دغه ماسپښین باندې سو بیا سو راله to the bed هغه کمرې ته. اوس دا ډاکټر ته لاړه او دا بیا خپل بل ماسپښین دی که نه دی کمرې ته لاړه راله ویر جانسی لی کوم ځای چې جانسی پرته وه. she put one arm around her یو مټې ته چاپېره کو لاس یې ته چاپېره کو او څه یې وی I have something to tell you ما ته سره یو خبره ده تا ته کومه. she said دی وی Mr. Behrman died of pneumonia یعنې هغه کم کس چې دی هغه پینټینګ جوړ کړی نو هغه بیرمن مړ شو د نیمونیا نه نن
په هسپتال کې. he was ill only 2 days. دی صرف 2 ورځې بیمار و. someone found him. یو کس دی بیا موندو on the morning سحر of the first day په اولنۍ یعنې په اولنۍ ورځ باندې چې کله دی بیمار شو نو په هغه سهار باندې یو کس بیا موندو په خپله کمره کې. he was helpless with pain او د ډېر بې حاله و د درد نه. his shoes and his clothes were wet. د څپلۍ او جامې دی وي and as cold as ice او داسې یخ و لکه واوره. everyone wondered. هر یو کس حیران و where he had been چې دی به چېرته تللی. the night had been so cold and wild. دا شپه چې وه څومره بې ترسه یخه وه او وحشي وه. and then they found something. او بیا دغه خلقو څه شی بیا موندو. څه بیا موندل. there was a light. یوه رڼا وه. یعنې دی چې کوم ځای کې پروت و نو د ده سره بیا څه رڼا وه that he had taken outside چې د ځان سره یې بهر ته وړې وه. بیټري ورسره وه. and there were his materials for painting. او د ده د painting هغه میټیریل و. there was paint و green paint او yellow paint او نو بیا څه وایي look out the window. دا اوس خپل ملګري ته وایي look out the window. د دې وینډو نه ته بهر څه که ډیر at the last leaf. د اخرنۍ پاڼې ته وګوره په وال باندې. didn't you wonder. ته حیرانه نه یې why it never moved. ولې چې ولې دا نه ړقېږي. when the wind was blowing. کله چې د تیزه هوا یعنې هوا چلېده بیا هم دا نه ړقېده. oh my dear. نو دا اوس اصل کې مخامخ څه شی لګېدلی هغه دغه نشتي. تاسو به پرې سوچ وکئ که نه چې د دې سړي دا مرګ ولې وشو او دی ولې مړ شو او د دې دپاره څه وکړو. my dear it is Berman's great masterpiece. دا خو د بیرمن هغه great masterpiece دی. he painted it there. چې دا دلته کې پینټ کړی و په دغه شپه باندې that the last leaf fell. کله چې هغه اخري پاڼه لوېده. نو دا اوس د دوی هغه شاخ ماخ او هغه نه خو د پینټینګ کړی و که نه د دې کړکۍ ته مخامخ. thank you.